پښتنو ته دوا سلام دی که د پاکستان کې دي که بار دي که پار دی که دي ټول پښتنو ته. زه پخپله پښتون یم، ماته ټول پښتانه ګران دي. او صاحب په سیده ساده پښتو کې خبرې دي، او د اختر ورځ داسې ګپ شپ ولګو، یو دوه درې شعرونه به ووایو. که د چا خوښي نو موږ سره بالکل رابطه کولی شي. شاعري زما سپټه نه ده، کاره خبره ده. او د اختر ورځ دا باران ورېده، موږ خو د خیره سره کړی دی. او اوس بیا د مانځه ټیم دی، تیاری به کوو. خو د یارانو دوستانو وویل چې لږ ګپ شپ لګوو، نو که زما نه څه غلطي شوي زه به د نه د هغې معافي غواړم. او یو دوه درې شعرونه به ویم. وی پښتون یار ګناهګار نه دی، ګناهګار دی. ډېر افسوس دی چې مین په بې وفاو دی. او دوستانی ته خو دې تږې د مدوم، دوستانی ته خو دې تږې د مدوم. کمال دا دی چې مې یار په لار کې ویني، بل ته وایي بس هغه ته لیونی دی. او خپلولي او دوستانو ته اجد نشته. زما غم اوسنی نه دی، پخوانی دی. او خپلولی او ورورولی د منځه لاړې. پښتون یار ځان لکې نه ځان ځانې دی. او بل یو شعر دی وی، هر پښتون د پښتونخوا د خاورې ګل دی. پښتانه د پښتونخوا د باغ ګلونه. او د خزان سترګې ړندې شه، د بخار هوا دی پې تل تر تله. او کاټلنګ زی د پښتنو دی، ګجو خان دی ول راوړو لا تر کمه. او پښتون یار میروزل خانه چې ژوندې هر څه به ویني، ازرائیل چې درته ونه وی درشله. او دا یو نظم دی، د هلکانو خوښ کړی دی. دا به ووایو وی زمونږ یوه چاچی ده، او پخوا یې لږه نیستي وه، او په اوس وخت کې بختي ده. زمونږ یوه چاچی ده، نو دا یوه سترګه یې خپله بله یخې د چیلي ده. زمونږ یوه چاچی ده، او ښکته ښکته ګوري د هر چا سره یې شوري. نو سینې له درز ورکوي بار بار راوځي، دا زمونږ کم نصیبي ده، او زمونږ یوه چاچی ده. یو وخت به بیې تړلي بله ایله ده، په لاره به روان یي، اواز به پکې وکړي چې زما خو غم خاطي ده. زمونږ یوه چاچی ده، واپس چې را روان یي نو دې خولې ته یې ته وګوره، ته به وایې په لشتکي ده. زمونږ یوه چاچی ده، او سر یې داسې سپین دی، سر یې داسې سپین دی، ته به وایې که د مالوچو چېرته غټ میل کې برتي ده. زمونږ یوه چاچی ده. نو وایي پښتون یار میروزل خان، او رښتیا کوم بیان، نو ښه ویل ډېر ښه دي، ښه ویل ډېر ښه دي. د نه ویلو قیمت نشته دی، خوله پټه بهتري ده. زمونږ یوه چاچی ده. ډېر ښه، که زمونږ نه څه غلطي شوې زه به معافي غواړم. او بیا به وروسته بل یو شعر به ووایو په قلاره لږ چنده کې. ټولو پښتنو ته زما د طرفه دوا سلام دی، که څه غلطي زما نه شوي یا څه یا څه، زه به د هغې خبرې معافي غواړم. او بل یو نظم دی هغه به ووایو، او څه د پښتو باره کې دي. زما خپل ځانې پښتو ډېره خوښوي، زه په پښتو مین سړی یم. ولې چې پخوي ثانی د هغوی یاري، زه پښتون یم، ماته پښتانه هم ګران دي، او ماته پښتو هم ګرانه ده. نو داسې به پښتو پسې یو دغه مې جوړ کړی دی. وی چې پښتو یې زړه کې نه وي، چې قصه یې د پښتو په زړه کې نه وي، نو دې پښتون ته به پښتون وایي پسه. او چې سندره مې د زړه پې نه غږېږي، رباب جوړ کړو د سرو زرو کې پسه. او چې د پښتو الفاظ کولی نه شم، نو جبه پرې کوم شونډې ګنډم چې نور څه نه وایم. او زه چې کله مړ شم د پښتو مقبره وګورئ، زه چې کله مړ شم د پښتو مقبره وګورئ، غسل چې راکې نه په پښتو کې راته ووایا. او اے ملا صاحبه، سپین کفن کې نه یې، ما په سور کفن کې ونغاړه، نیت ته جنازې هم په پښتو کې راته ووایا. قبر لمې ویسه،
هو ګل را سره سور شان ته کې تور له حته ولېګا او قبر له میراشه راشه په پختو کې را ل راشه هم مړ چې په پختو یې نو بیا هله را ل راشه په قبر مې تیریږي نو دوا هم په پختو کې راته ووایا نو وایي پختون یار میر افضل خان کلی مې شیرو تاڼه کاټلنګ دی او کلی